د ژوند په حق لا په ار اثر کې فلسفیانو او دانشورانو د علم خوندانانو خپل خپل نظریو په مطابق رائے پیش کړي دي. خو زه په خپل ذاتی توګه داسې وایم چې ژوند د تړون او د لټون دویم نوم دی، او دغه سلسله د ځمکې مرعاسو وجود نه واخله تر اوسه پورې سري او جاری ده. د عقل او شعور په پیمانه انسان د نورو مخلوقاتو نه فوقیت لري، او وخت په وخت انسانانو خپل ژوند ځانته جوړی کړی دی چې ابتدا کې دغسې نه و. خو الغرض په دغه بنیاد باندې په هرې مشرې کې د پرمختګ او د وخت ستونزو او نورو ګړنګونو د حل کولو لپاره تنظیمونه جوړیږي چې د یوې مثلې ټولنې قیمولو لپاره کار کوي. په ادبی دنیا کې په ذاتی توګه د اولین دور نه رانیولی په آخر زمان کې تر اوسه پورې ذاتی کوشونه ډیر شوي دي. خو د وخت د تقاضو په مطابق دا تنظیمونه جوړ شول. وجه یې دا ده چې د دو ژبه ورکه نه شي. دغه شان د پر چنار په ګلورینې خاورې باندې هم یو تنظیم سپینغر پښتو ادبي جرګه کم او بیش 15 کاله مخکې جوړ شو چې د ادب پرمختګ سره سره د خاورې فلنه د مینې محبت امن ورورولۍ د پیزا قیمولې لپاره هر وخت لاس په نما ولاړ دی. دغه تنظیم د کورمې ایجنسی په خاوره ایر لوی کار کړی دی، او د مینې قافله همدغسې وخته روانه ده. خو بدقسمتۍ له وجې ډېرو وختونو نه د سپینغر ادبي جرګې دفتر وران ده. ډېر وختونه وشو کار پې شروع ده خو سرته نه رسي. لیکوال ادیب شاعر شاعر راشي خپل بلډینګ وګوري واپس لاړ شي. میاشتیزې غونډې مشاعرې کله یو ځای او کله بل ځای کوي. د شعر په ژبه وخت چغه آواز او غوونه کوي. لالا لالا د زړه خبره وکم درته، لالا د زړه خبره وکړم درته، لالا خغه دشت بنجر خغه سیده، لالا زما سینا خغه سیده، لالا قسم ده خنجر خغه سیده، لالا د اوربل پریاد خغه سیده، لالا جیوه می باور خغه سیده، لالا د صبر ډراما ګورې ته، لالا صبر تابر هغه سیدا، لالا زوالی خغه شانت نه یما، لالا زوالی خغه شانت نه یما، لالا ظالم مزګر خغه سیدا، لالا د چا جنت د چا دوزخ شو، لالا په موږ مخشر خغه سیدا، لالا خوکر تو اجری ور واخیستو، لالا خوکر تو اجری ور واخیستو، لالا خو خاغا منبر خاغا سیدا، لالا مونگ طول کمزوری خاغا سیو، لالا ملا زوراور خاغا سیدا، لالا ستا د ممتاز ممتاز پاتې شو، لالا کافر و کافر خغه سیدا. ګرانو مینوالو اورېدونکو، دا وبسطوال توري چې سپینغر پاڼې نه تاسو اورېدو.